अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, पदानन वीडियो शेयर तो सरा सो युवा दे हमें दे हैकिंग हवाले सरा खबरें शेयर काऊं। अक्सर मिश्रा चे स्टूडेंट कला ट्यूशन से भी या क्लास से भी बेदिए बता मिर्ज बंदे क्वेश्चन है कई चे सर दा हैकिंग सरांगे के जी दा हैकर सरांगे जुड़े जी बिया अवल खुदा खबर अस दाकी है चे हैकिंग सदा बेसिकली दा यो जर्म दा तख्ता मिर्जा भी साइबर क्राइम اس ہیکنگ دا کول خو جرم شو خو تو داس دا کا چې د ہیکنگ نه وای خپل ډیټا سرنګ محفوظ اسوته به په دنن ویډیو شې تو ساده طریقہ شای چې سرنګ میشتو سه د هیکر نه خپل ډیټا محفوظ سوتی اول خو مطلب یو دا خبر زده کی چې سیم را میشتو سه څنګه د فیسبوک آی ڈی هیک کیږي یا مطلب د ګوګل اکاونټ نه هیک کیږي د دغه غټه واځه وی د میځ خپل بهوري لکه مو تا اکثر ملګری روشي چې دا همونه فیسبوک آی ڈی هیک شوی د سرنګ نه هیک تو بیا چې ته ګورې به د فیسبوک آی ډی د پاسورډ وی چې 91234 یا پاکستان 1234 یا د 1917 نورا سین سے بخری شه 0 شه یا د چې کی موبایل نمبر وی هغه د فیسبوک آی ډی هغه مطلب پاسورډ وی بیا لښ کی فیسبوک آی ډی یا پاسورډ چکلا ته سره جوړایي یا بلش کی داسې مطلب کمپلیکیټډ جوړایي چې ته مطلب اسه څوکې سے ک پی کوای نشي اګه نه بعد یو بل غټه بغوري دغه د مشنا را چې مشته څه کله موبایل خرڅ کو بیا فیسبوک دغه څه پښه پته کو پلی سٹور آی ډی پښه پته کو و اکثر مو کتلی دي چې د چا د پلی سٹور آی ډی پاسورډ وی هغه د فیسبوک پاسورډ یای هغه د بل اکاونټ پاسورډ یای ا پاسورډ مې تاسو چې وی یاد شې څوکا هوندې یا مطلب اکثر د پاسورډ مولې درلا چې د کیم د کیبورډ کیزه مطلب غدی کنا الفابیټ تلکا زد ایکس سی وی بی یا د پوس کیو ډبلیو ای آر ټی دا ټول پیوا ساویر کو به دا څوکا هوندې پاسورډ نه دي بهر کې تو سے تنن پدا ویڈیو شے زدا طریقہ شاہی چے کچرے مطلب تو فیس بک آئی ڈی یا پاس ورڈ سے ایکس دا کو اچ بیا دے تو آئی ڈی دا ہے کوائی نشی دا پریکٹیکلی زتا شاہی دی ویڈیو خریش ہے ایک سارا سارا یوا دا خبرہ نوٹ کیے چے مش تو سے کلا دا ان لائن گیمنا کائی بے پیرے سے مش کوائنز حاصل ائی یا دا سے نرس مطلب سامان یا حاصل ائی بے پا آغاز سے چے تو نا اپشن غوڑی چے دخ پلا آئی ڈی ا روکا ای میل یا جی میل چے کیما دو یا مطلب فیس بک کلا دو واضی پاس ورڈ ادنا غوڑی یا دا قسم کلا کلا اشتہار روشی پتو سے پدا سکرین کا تائشی ہے چے زونگ فری ڈیٹا ویر کا یا جیس فری ڈیٹا ویر کا دا سے 100 جی بی ڈیٹا ویر پام دے تو کلا کلک ہو کے وہ تو مخش پدری میں بے پاسے تو نہ دا آئیڈیا غوڑی او پاسورڈ غوڑی دا بیسیکلی ہیکر زی بے چے دا پراسس تو کلا او کے بے دے تو فیس بک آئی ڈی او پاسورڈ دو پلا لوٹ سی بے آغا دائی مطلب پخپل موبائل سے یا پخپل لیپ ٹاپ سے لاگ ان کو بیا آو تا بدل کو بے دارانگے دے تو آئی ڈی ہیک سی یا دا پلی سٹور آئی ڈی چې دا اکثر خلک نه پوتې شي په موبایل شه به دا غاده پلی سٹور آئی ڈی دی واجنا مطلب اکثر ملګری دا سکری چې پلی سٹور آئی ڈی ولا چې کیمه دا غاده فیسبوک آئی ڈی وي به پاسورډ نه ټول سره یې شایوي ایس یو خبر داس دا کیه چې کله مشته سه مطلب موبایل خرڅاوي دا به دا پلی سٹور آئی ڈی ګوګل اکاونټ شو ته وي یا فیسبوک آئی ڈی دا لازمي نه لگا اوټ کا یو به پخپل نه پیدلو سبب په بلی اور دوست بندې اګه سرا سرا دا زنا ویب سائٹ نه چې کیم دی چې مطلب په پاکستان شه باندې به چاته ایکسس کوي به چاته ویډیو ګوري یا تشای بے پاگا شے اکثر دا قسم خبرہ روشی جے تخپل آئیڈیا روکا پس وارا روکا دا تا خبرہ مطلب زدہ کیے شے دا بیسیکلی تو نا دا شائی حق کاوی ارسی چیزن تو ستا پریکٹیکلی اوشائیں جے تخپلا دے فیس بک آئیڈی وہ مطلب دے پلی سٹور آئیڈی سرانگے محفوظہ پوتے کاوی فیس بک کو اوپن کہے اس دا زکت چے دا کی میں پوست دا درائی پوائنٹی نا بینی ہے دا درائی لکے چیدی پدا بندے وکلی کو کہے اچھا لوڈ ویشے دا زکا سیٹنگ اینڈ پرائیویسی تا پاوے کلی کو کہے ایک نہ بعد دس جی پہ سیٹنگ کلک ہو کے دس جی وے پاسورڈ اینڈ سیکیورٹی پہ دا کلک ہو کے یا بے مطلب جنا دیشے روغلی وی سیکیورٹی اینڈ لاگ ان بہرحال دادا کم اس طرح دی پاسورڈ اینڈ سیکیورٹی دا پہ دا میں کلک ہو کو اچھا دس شے وے دس جی تلوٹ شے ٹو فیکٹر اتھینٹیکیشن پہ دا میں کلک ہو کو ایس وے داز کا ز مطلب ٹیکسٹ میسج والا آپشن چیکن دادا سلیکٹ کن داغا یو دا میں دگا دوجہ نہ سلیکٹ کر چ مطلب مو موبائل تا مو دا اکاؤنٹ تا سے ک پاسورڈ بدلائی بے دا مو تا دغ نمبر تا میسج کی جی ایس داز کا کنٹینیو میں کلک کو کا ایس داز کا مو لمبار الریڈی روغائی تو سے خپل لمبار ویر کی داز کا چیکیم دا بے بغیر نہ بات پ کنٹینیو بندے کلک کو اس میں کنٹینیو کلک کو اس دا زکا دای مونہ پاسورڈ وڑی اس ودا فیس بک طرف نمتا د نمبر تا میسج روشی دا نمبر مو سره په دا موبایل شدا به واغه کوډ ز دازي وروای شا چا کیم کوډ متا فیس بک ول ولجو ام ورک یغه نه بعد دازي ز کنٹینیو کو اس تقریبا دا پروسیس په ختمول بندې دا
اس دا پروسس چې زک لا پوکو به چې زخپل غتا مطلب فیسبوک ته بار بار لاگ ان کیج یا به بیا دیمو ته میسج کای دغه نمبر ته چې دا تخپل یې کنه و کبه مثال مونږه چې دا پاسورد او آی ډیز دا کړل وای غازی په خپل موبایل نه ټرای پوکړل به بیا مو ته میسج کای دغه نمبر ته دا غو دا پروسس دا کمپلیټ شو امید ده تاسو یې زکړا وی مطلب دا چې دا غه د سکیورټی لپاره د غو چې کیما سکیورټی ته د فیسبوک آی ډی ولا هغه لپاره یو بهترین آپشن دا تاسو ټول ټرای پوکیه ملاوی جی به ان شاء الله بیا په نیکسټ ویډیو شه نن نه اونې اجازه الله حافظ.